أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم د سورة تغابن مطالعه نن شروع کو د سورة تغابن بنیادی مضمون چې دی هغه ایمان حقیقی او داغی ثمرات یا داغی نتائج یا په انسانی زندگی کې په انسانی سوچ کې په انسانی فکر کې په انسانی شخصیت کې چې کومې تبدیلی راځي دا هغې ذکر دی. څنګه چې د هر یو څیز یو بنیاد وي، د یو عمارت یا د یو بوټي جړ او بنیاد وي، دغسې د انسان د پاره چې الله کوم دین مقرر کړی دی د هغې جړ او بنیاد هغه ایمان دی. ایمان په مثال د دې دین کې چې دی دا د یو تخم د یو بیج مانند دی چې بیا د هغې نه هر قسمه شاخونه ثمرات هغه خیر او بلایی هغه مخې ته راځي. نو په سورة تغابن کې الله تعالی د دغې ایمانیات تو تذکره کړې ده، یعنی الله باندې ایمان، بیا په رسالت باندې، بیا په آخرت باندې ایمان. یعنی بنیادی پنځه ایمانیات دي: الله، رسول الله، کتاب الله، ملائک اور آخرت. دا پنځه ایمانیات قرآن جگہ جگہ بیانوي. په دې لومړي آیت کې الله تعالی د ایمان بالله ذکر کوي. په دې کې الله تعالی فرمایي یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. دا الله تسبیح کوي هر هغه څه چې په ځمکه او آسمانونو کې دي. یعنی دا الله تسبیح کوي، مطلب څه چې د الله د حکم د هغه د اصولو د هغې پابندي کوي، د هغې فرمان برداري کوي. څنګه چې هغې ته حکم شوی دی د هغې مطابق چې دی هغې هغه خپل کار هغه خپل فنکشن هغه خپله وظیفه چې ده هغه پوره کوي. دې کې اصل کې دعوت انسان ته دی چې څنګه په کایناتو کې په ځمکه او آسمانونو کې هر یو څیز چې دی هغه د الله تابع فرمان دی، دغسې انسان ته هم دغه دعوت دی چې دی هم د دغې خپل خالق د دې خپل معبود چې دی د هغه تابع فرمان جوړ شي. کوم الله دا هغه مخکې صفات بیانیږي چې له الملکو ملکیت او بادشاهي د هغه ده، یعنې د دې کایناتو د دې ځمکې آسمانونو حقیقي مالک او بادشاه چې دی هغه الله دی. چونکې انسان عارضي ملکیت لري، موږ هم تر وایي دا زما دا زما دا د فلاني، نو دا د انساني سطح باندې د هغې دپاره خو دا معامله درسته، خو په حقیقت کې در حقیقت د دې کایناتو د دې ځمکې آسمانونو مالک چې دی دا الله تعالی دی. دا خبره په کولو کې اسانه ده چې د هر یو څیز مالک الله دی، خو چې کله دا خبره واقعي حقیقي طور د انسان ذهن فکر سوچ دل او دماغ کې راسخ شي، نو دې سره د انساني رویه انساني سوچ ایک ډېر لوی فرق راشي. ځکه چې عام طور انسان خپل ځان آل نال ګڼي او بیا پای کې چې دی د حد نه تیریږي، د سرکشۍ او د نافرمانۍ شکار کیږي. نو چې څومره دا خبره راسخ وي په زړه کې په ذهن کې چې حقیقي مالک حقیقي ملکیت حقیقي بادشاهي د الله تعالی ده، نو دې سره انسان چې دی بیا محتاط وسي، سوچ سمجھ کر د دنیا زندگی د هغې معاملات چې دی هغه تیې کوي. لکه رحمان بابا چې ویلي چې دلته دم او قدم دواړه په حساب دي، یعنی دم سا اغستل او قدم دواړه په حساب دي، یعنی چونکه مالک حقیقي چې الله دی نو هغه به بیا حساب کوي. بے حساب قدم مقد ته پلار، نو انسان ته بیا آواز او نصیحت حکم دا دی چې هغه دی محتاط زندگی تیر رہی. ولہ الحمد او کل شکر کل ثنا ام د دغی الله د پاره چې هغه داسې هستی ده په کائناتو کې داغه مظاهر داغه سنائی داغه قدرتونه داغه مشاهده وکړي شي په خپل ذات کې الله تعالی چې کوم اعلی نظام های زندگی هغه ګرځولی دي داغه کو انسان مطالعه وکړي، او دغه سید الله د کتاب که انسان په صحیح مانو کې مطالعه وکړي، نو دیو ډیر اعلی او ارفع دیو جامع او معنی هستی د یو لامثال هستی دغه تصور چې دی هغه مخې ته راځي، او هغې سره بې اختیاره د انسان په ذهن کې د انسان په زړه کې د انسان په زبان هم دا الفاظ راځي چې الحمد لله رب العالمین، چې واقعي کل شکر کل ثنا چې دی یعنی دا د دغې الله دپاره ده. نو دا محض الفاظ پاتې نه شي بلکې بیا د زړه آواز جوړ شي. نو دلته الله فرمایي چې وله الحمد کل شکر کل ثنا د هغه دپاره ده، یعنی په ځمکه آسمانونو کې چې څه دي د هغه تابع فرمان دي، او هغه حقیقی مالک او بادشاہ دے، او کل شکر کل ثنا هغه اغلر ده. دا بادشاہی ملکیت داس دے چې وہ هو علی کل شیء قدیر، په هر یو سیز باندې هغه ته قدرت حاصل ده، یعنی هر یو سیز دغه په کنټرول کې دی، صداغه نه بار نه دی. که انسان ته وختي مهلت یا اختیار ورکړی دی نو داسې نه ده چې دغه د قدرت نه بار شوی دی. دغه سید قدیر مفهوم دام دی چې الله تعالی د هر یو سیز د پاره یو پیمانه یو طریقه کار
یو قانون داغی تا سنت الہی وی اغم مقرر کرے دے یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض سچ پزمک و آسمانونو کی دی ٹول اللہ تسبیح کئی له الملک او بادشاہی او ملکیت اللہ دے و له الحمد او حمد و ثنا ٹول داغ دا پارا دا وهو على كل شيء قدير او په هر یو سیس باندې هغه ته مکمل قدرت حاصل دی د هر یو سیس د هر یو معاملې د هر یو کار لپاره هغه قاعده او قانون جوړ کړی دی دا قاعده او قوانین دو قسم دي یعنی یو مادی قاعده او قوانین دي چې کوم د مادی زندگی ده او دغه شان اخلاقی اصول او ضوابط قوانین او قاعده چې دي الله تعالی هغه مقرر کړی دي صدق الله العظیم